سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باب الصلاة في مسجد السوق. طالبان ورونو د محدثین او علماء او شارحین په دې کې اختلاف ده چې امام بخاری رحمه الله دلته باب الصلاة فی مسجد السوق راول د مسجد السوق کې مراد له مسجد نه اصطلاحی مسجد د شرعی مسجد مراد ده او که مراد له مسجد نه غیر اصطلاحی او غیر شرعی مراد ده نو د بخاری شارحین په دې باب کې مستقل مقصدونه ذکر کوي. اصل کې د علامه امام کرمانی رحمه الله مقصد دا ده. امام کرمانی رحمه الله په دې باب کې داسې لیکي وایي د امام بخاری مقصد څه ده په دې باب کې رد په احنافو باندې ده. وایي احناف داسې وایي چې په جومات کې لمونځ کول اغه نه وای کسړی په کور کې جماعت جوړ ک امام کرمانی وای وای کچیر تا یو چا په کور کې جماعت جوړ ک او دغه جماعت له خلکو نه بندول دا په اسلام کې ممنوع ده. یعنی امام کرمانی وای په دې باب کې رات په احناف او د احناف د سوای دی وای وای احناف د سوای چې یو چا جماعت جوړ ک په کور کې او دا کور کې جماعت جوړول دا ناروا ده چې خلک نور پریګدي. نو په دې باب کې رد په احناف باندې امام بخاری غواړي چې احناف باندې په دې باب کې رد وکي. لکه دی وی وصلى ابن عوف منذ ک ابن عوف فی مسجد دار بغه مسجد د کور کی یغلق علیهم الباب. یعنی خپل کور کی جماعت جوړ کړیو او دا جماعت به بندو یعنی څوک نور پری خودل. نو امام کرمانی وی چې مقصد په دې باب کې رات په حنا پودا زکه حنا پوی د سې جماعتونه جوړول په کور کې چې خلک نور پری خودل کیږي دا ممنوع ده. اصل کې طالبانو د سې نه ده. علامه بدر الدین العینی په امام کرمانی رات کړای ده او د سې لیکلی دي چې د دیمون د احناف کو مذهب نقل کړای ده دا غلط ده. دی وایي که چیرته چا په کور کې جماعت جوړ ک نو باید دیمونږ د احنافو داسې مذهب ده باید خلکو ته اجازه ورکړي چې خلک ورسي له خلکو نه یې بند نه کي. احناف داسې وایي خدای یوه خبر امام کرمانی خبره سوله او امام کرمانی رحمه الله رد وکړه په احنافو باندې په دې باب کې. دی وایي چې مقصد رد په احنافو ده. دویمه خبر اغا علام ابن الحجر کړی ده. علام ابن الحجر وی وی د دې باب مقصد ده سیده یو حدیث کې راځي ان الاسواق شر البقاع وان المساجد خير البقاع. نو دې حدیث نه د سی معلومیږي چې د بازارونه بد جینو دي. نو چا به د سی توهم کو متوهم به د سی توهم کو چې دا جماعت نو وی جماعت وی بازار بد جای ده. نو چې بازار بد جای سو نو په بازار کې جماعت جوړول یا مونځ کول به ملته نارواوي ځکه چې جماعت بازار بد جای ده شر البقاع ده. نو هلته لمونځ کول یا جماعت جوړول یا جای تعینول به ښه کار نه وي. نو امام ابن حجر وی و امام بخاری دلته مقصد داده امام بخاری رحمه الله دلته د سوایی چې اصل کې په دې باب کې هغه متوهم چې توهم کوي په دې باب کې هغه توهم د متوهم توهم دفع کوي چې بازار الته شر البقاع ده چې جماعت نه یې پکې خو که جماعت کې بازار جوړ بازار کې جماعت جوړ سو
بیا دا بازار دغه جماعت جای چې جوړ سوی ده دا بیا خیر البقاع ده بیا شر البقاع نه ده. نو اصل کې ابن حجر وی د دې باب مقصد دسې ده، یعنی مطلب دا ده هغه کوم حدیث چې هلته راغلی جماعت کې بازار کې جماعت جوړول دا بالکل جایز ده، دا بیا خیر البقاع ګرځېږي شر البقاع نه ګرځېږي. دا یې دوان. دریم مقصد چې دا علامه بدرالدین العینی په ابن حجر رد کړی ده. هغه وایي چې تا او کرمانی چې کوم مقصد ذکر کړی د دې دواړو مقصدونه وایي صحیح نه دي. دی وایي طالبانو اصل کې مقصد دا ده د مونځ کوونکي مونځ به له درې حالتونو نه خالی نه وي، د مونځ کوونکي دا مونځ به له درې حالتونو نه خالی نه وي. یا به مونځ په کور کې یو جای انتخاب کړي، یا به په کور کې کوي، یا به په جماعت کې کوي په جمع، او یا به په بازار کې کوي. د درې حالتونو نه مونځ خالی نه ده د مونځ کوونکي. خو امام بخاری رحمه الله عینی وی د درې صورتونو کې دا یو حالت خاص ک چې مونځ خو په کور کېم جایز ده، څه یو جای به انتخابې مخکې باب تیر سو، جماعت کېم جایز ده، او په بازار کې مونځ څنګه ده. دا یې ځکه خاص ک دی وایي چې مثلا یو متوهم به دا توهم کو، علامه بدرالدین العینی وی چې بازار خو هغه د شغب او د شر و شور جای ده، په بازار کې د خلکو شغب وی شر او شور وی، خلک په بیع او په شراب باندې وی، او ډیر قسمونه په حق او په باطل په بازار کې کیږي. نو چا به دا توهم کو چې بازار کې د لمونځ یا جماعت نه صحیح کیږي. نو امام بخاری باب کی خود باب و مسجد سوق هغه د متوهم څوک دفع کړ، توهم یې دفع کړ. دلته مراد علامه بدرالدین العینی وی د ترجمه الباب دا مقصد ده. څلورم څه ده؟ هغه طالبانو د امام کرمانی مختار رایا او د علامه رشید احمد گنگوهی رایا او د علامه شاولی الله صاحب رایا، دوی دسې وایي یو طالبانو مسجد دسې جای ده چې د مانځه دپاره جای انتخاب کړل سوی وي، یو جای د مانځه دپاره انتخاب کړل سوی وي، جماعت شرعي نه وي، او یو شرعي جماعت ده لکه کور کې وی بل ورځ باب تیر سو کنه چې سړی کور کې یو جای د مانځه دی پاره به تعین کې مغج کې مونږ کوي، نو هغه کوټې ته بیا د جنوب د حیزت لل څنګه دی. نو جایز د طالبانو هغه مسجد شرعي او مسجد اصطلاحي نه ده. کرمانی رشید احمد گنگوهی شاولی الله دهلوی دی وایي چې دغه باب کې مقصد د سیدا سی جماعت جوړول، دی وی چې مراد دلته جماعت نه جماعت غیر اصطلاحی ده، هغه جماعت تر نه مراد ده چې هغه معد وي تیار کړل سوی وي د چا دپاره، د مانځه دپاره تیار کړل سوی وي، خو شرعي جماعت نه وي. دلته د امام بخاری مقصد دا ده، یعنی دسې مقصد د باب و صلات فی مسجد السوق مونځ کول. یعنی یو خو په بازار کې جماعت جوړول دي، په دې خبر ځان پوی کوي دا تر ټولو بیا ښه خبر ده. یو خدا مطلب ده چې په بازار کې جماعت جوړ کې دا خو جایز ده. دلته دا مقصد نه ده، دلته دا مقصد ده چې په بازار کې یو جای د مانځه دپاره تعین کې، او چې د مانځه دپاره د تعین که نو دا شرعي جماعت نه د طالبانو ګوري، دا یعنی داسې جماعت نه ده لکه شرعي جماعت. اوس طالبانو مثلا
بازار کې دی یو جای دی منځ دی پر تعین کدل ته اعتکاف څنګه ده کدا خو مسجد نه د شرعي جماعت دلته د جنوب د حیزي ورتل تل څنګه دی جایز دی دا شرعي جماعت نه ده نو د امام بخاري رحمه الله مقصد دوی وایي دا د گنگوهی سه بوئی پلامی دراری کې چې امام بخاري د سی وایي چې جماعت جوړول جماعت تیارول په بازار کې یعنی یو جای تیارول په بازار کې لپاره د لمانځه د جمع لپاره اصطلاحي او شرعي جماعت نه دغه یو جای تیارول دا ځکه طالبانو ډیره خوندوره ده که تاسې فکر وکړئ په بازارونو کې داسې ډیر کیږي چې هغه د مارکیټ والا خلک راجمع سي یو جای د لمانځه لپاره تعین کی غرب و روپانم دا پختنه مسلمانان ډیر کوي غوی وایي چې مونږ مثلا جای څوک را باندې خرڅی نه که خرڅ کې بیا ډیرې پیسې رانه غواړي یو جای په کرا باندې ونیسو هغه مو معد تیار که د جماعت دپاره په بازار کې دا څنګه ده نو امام بخاري رحمه الله دلته مقصد دغه مقصد ده چې جماعت کې یو جای په بازار کې یو جای د جماعت دپاره تیارول دا بالکل جایز ده که شرعي جماعت هم نه وي او دلیل پې باندې چی شی ده قرینه ور باندې چی شی ده چې دلته مراد فی مسجد السوق له هغې نه بازار اصطلاحي او شرعي مراد نه ده بلکې کوم بازار ترنه مراد ده غیر شرعي بازار ترنه مراد وی غیر شرعي مسجد ترنه مراد ده طالبانو دی وی قرینه دا ده ګوري طالبانو حدیث تراسی تاسی قال صلاة الجميع صلاة جمع تزيد على صلاتي في بيته وصلاتي في سوقه گورا یو سړی چې په جمع باندې مونځو کی او یو سړی په کوټه کې تنها او په بازار کې چې کوم ځای انتخاب کړی دا هغه چې ته مونځ وکې نو دا یو په 25 باندې ثواب زیات ثواب لري نو خو دې نه معلومه سوله چې په سوق کې مونځ کول لدینا په جمع باندې مونځ کول یو په چا باندې زیات دي نو خو مراد لدینا دا سوله چې دلته مراد فی سوقه و صلاة فی سوقه نه مراد مسجد اصطلاحی نه ده مراد بلکې مراد ترنه هغه مراد د څه ورته وایي هغه جای چې تیار کړل سوی د جومات دپاره د هغه ترنه مراد دا خو د ترجمة الباب مقصد سو زوايا بسم الله الرحمن الرحيم وبسند متصل منا الى امام الى امام البخاري قال حدثنا مسدد قال حدثنا ابو معاويه عن الاعمش عن ابي صالح عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلاه الجميع تزيد على صلاته في بيته وصلاه في سوقه 25 درجه فان هذا دلت طالبان صلاه الجميع تزيد دا زياتيجي على صلاتي في بيته وصلاتي في سوقه 25 درجه دلته دوه خبرې دي طالبانو علامه انور شاه کشمیری رحمه الله لیکلی دي چې یو په 25 یو په 25 باندې یو په 25 په جهري لمانځه کې راغلی یو په 25 طالبانو په خفیا او سریه لمانځه کې راغلی نو ځکه طالبانو د دواړو څوک سته دا پارق په دغه لحاظ باندې ده یوه خبر طالبانو دلته بله د سره واورئ دا لمونځ چې یو په 25 ده طالبانو دا فضیلت د جمع ده که د جومات ده دې ټکي ته م فکر یې ډېره خوندوره ده مثلا یو سړی لمونځ کوي په جومات کې کوي خو تنها یې کوي یو سړی په کور کې جمع کوي دا یو په 25 ثواب دی جماعت ته طالبانو که د جمع ده دې ټکي ته م فکر وي یو په 25 ثواب دی جمع ده که د جماعت ته نو علامه حافظ ابن الحجر رحمه الله لیکي چې هغه لمونځ چې په جماعت کې په جمع اوسي یو په 25 ثواب ده
او کچیرته یو مونز په کور کې په جمع وسی یو په 25 جواب غنه ده ثواب نه ده دا ثواب چې ده د هغې جمع چې په جومات کې وسی یو په 25 خو علامه بدرود امام قرطبی رحمه الله وی چې نه دا ثواب چې ده دا د جمع ده جمع که هر چیرته وسوله یو په 25 ثواب ده دغه خبر چې امام قرطبی کړی دا خبر طالبانو د علامه بدرالدین العینی رایم ده علامه بدرالدین العینی رحمه الله هم دغه خبر ذکر کړی ده الله دې وکړي چې تاسې ما په خبر پوه شوي یئ علامه بدرالدین العینی وایي طالبانو چې دا یو په 25 باندې ثواب چې ده دا د جمع ثواب ده د امام قرطبی د امام بدرالدین العینی د علامه امام رشید احمد الگنگوهی دوی وی طالبانو د مضاعف والی چې ده خام د مضاعف والی چې ده دا د چا ثواب ده د جمع ثواب ده د جومات ثواب نه ده طالبانو که جمع هر چېرته وسو یو په 25 باندې ده ابن حجر وی چې نه که جمع په جومات کې وسوله ثواب یو په 25 ده که جمع په جومات کې ونسوله بیا یو په 25 باندې ثواب نشته ده فإن أحدكم إذا توزأ فأحسن وأتى المسجد لا يريد إلا الصلاة لم يخط خطوة ناخلي أو قدم إلا رفعه الله بها مگر الله پی پورتکوی دی در درجا وحتى عنه خطيئة الله تریتیتوی گناه حتى يدخل المسجد وإن دخل وإزاده لنده دا طالبان ورونو در رشید احمد گنگوهی سب دوار خبری ذکر کردی خو چې ثواب دی جماعت تک د جمع ده دا 25 ثواب دی جماعت دی جمع ده ګوري د گنگوهی او د عینی او د قرطبی پرایا باندې طالبانو دلته علامه زکریا سے داغه نقل کړی ده د امام حلبی نه د شارح د مونیه نه شارح د مونیه موي چې دا ثواب چې ده یو په 25 باندې دا د جمع دی وجه نه د طالبانو د مسجد دی وجه نه نه ده ډیر ښه تحقیق کړی که یو نپارم سړی سره په جمع کې و طالبانو یو په 25 ثواب ده نو حاصل داسې ده دا مضاعف والی یو کمن د طالبانو یو کیفن ده د جمع مضاعف والی کمن دا د جمع دی وجه نه ده کم خو هم دا 25 که نه مقدار او کیفن د جومات دی وجه نه هم ده اوس مثلا یو چا جمع وکړه خو جومات کې نه د مقدار له لحاظه الله 25 اجر ثواب ورکوي خو د کم په لحاظ باندې دا جمع د کی په لحاظ باندې دا جمع له هغې جمع نه چې جومات کې سوی وي د کیف له لحاظه بیا څوک ده ثواب کم ده صحیح د کم له لحاظه دغه جمع چې جومات کې سوی دغه جمع چې په کور کې سوی د دې دواړو جمعو د کم او د مقدار د دې 25 ثواب ده د 25 ثواب ده ځکه ثواب مانځه ته چې ورکول کیږي یو په 25 د جمع دی وجه نه نو دلته هم جمع سوی دلته هم خو د کم په لحاظ دواړه څوک دي مساوی دي اما د کی په لحاظ باندې دغه جمع چې په جومات کې ده د دې کیفیت طالبانو د دې نه بیا غوره و اولاده نو الله دې وکړي چې په خبر باندې انشاءالله پوه سوي یې ځه اذا دخل المسجد كان في صلاه ما كانت تحبسه وتصلي الملائكه عليه ما دام في مجلس الذي يصلي فيه اللهم اغفر له اللهم ارحمه ما لم يؤذي يحدث فيه باب تشبیک الاصابع فی المسجد و غیره طالبانو د دې باب مقصد د سدان چې
امام بخاری دا ذکر کوي چې تشبیک جماعت کم جایز ده، غیر له جماعت هم جایز ده. احادیث طالبانو د تشبیک په منع کې راغلی دي. بعضی احادیث داسې راغلي چې تاسې به تشبیک نه کوئ، دې ته طالبانو تشبیک وی. دا تشبیک به تاسې نه کوئ، دا تشبیک چې د اسلام کې دا ممنوع ده. نو امام بخاری دلته حدیثونه راوړل چې مسجد کې اوم تشبیک جایز ده، له مسجد نه باندې اوم طالبانو څوک جایز ده، تشبیک جایز ده. نو باب التشبیک الاصابع و غیره دواړه راوړل. ځه وبه قال حدثنا حامد بن عمر عن بشر حدثنا عاصم حدثنا واقد عن ابي عن ابن عمر او عن ابن عمر او ابن عمرو قال شبك النبي صلى الله عليه وسلم اصابعه. اصل کې طالبانو دا تشبیک ته ده، دا څلور صورت لري. یو تشبیک په مانځه کې د طالبانو، تشبیک په مانځه کې دا مکرو تحریمی ده. که سړی په مانځه کې تشبیک وکي، نو په مانځه کې تشبیک کول چې د طالبانو ورونو دا مکرو تحریمی ده. یو دویم څه ده، هم طالبانو په مانځه کې تشبیک مکرو تحریمی ده، هم فرقعه مکرو تحریمی ده. فرقعه دې ته وایي کنه دا ګوته داسې ټک ورکې یا داسې لاس باندې ټک ورکې، نو دې ته فرقعه وایي. دا فرقعه جماعت کې وایي، فرقعه هم په مانځه کې مکرو تحریمی ده. او دا څه ورته وایي، دا تشبیک هم په مانځه کې مکرو تحریمی ده. یو صورت دویم صورت دا د طالبانو چې یو سړی منتظر مانځه ته وي، په جماعت کې مانځه ته منتظر یې، د دې لپاره تشبیک څنګه ده. دا اصل کې طالبانو خلیل احمد سارنپوری صاحب په بذل المجهود کې په ابو داود کې په دې باندې بحث کړی، هغه حدیث چې منع کې راغلی دی هغوی تطبیق یې کړی. د ابو داود کې راځي، اذا توضا احدکم فأحسن وضوءه ثم خرج عامدا إلى المسجد فلا يشبكن يديه فإنه في الصلاة. منتظر مانځه ته داسې ده لکه په مانځه کې چې وي. نو چې په مانځه کې مکرو تحریمي ده، هغه څوک چې مانځه ته منتظر و هغه به هم تشبیک نه کوي، خو د ده په حق کې تشبیک مکرو تنزیهي ده. بیا ګوره د منتظر دپاره د دوه صورته. دریم صورت دا د طالبانو چې په مانځه کې تشبیک نه، په جماعت کې تشبیک خو وروسته له مانځه نه. ګوره په مانځه کې مکرو تحریمی، منتظر مانځه ته مکرو تنزیهي تحریمی ده. ګورئ په مانځه کې مکرو تحریمی، منتظر مانځه ته مکرو تنزیهي، مونځ دې وکړه پس له مانځه نه په جماعت کې تشبیک کول دام جایز ده، جواز لري. طالبانو رونو حدیث دلیل څه ده؟ حدیث د ذل یدین ده. نبی علیه السلام چې مانځه نه راخلاصو چې بخاری راوړي، نو بیا نبی علیه السلام دوه رکاته کړي وو، دوه پاتې وو، دا لاسونه یې داسې تشبیک کړل، سر یې پې باندې کېښود. دا هغه دویم حالت ده چې دې ته دریم حالت ته چې تشبیک په جماعت کې پس له لمانځه نه دام جایز ده. دریم تشبیک څه ده طالبانو؟ څلورم تشبیک دا ده طالبانو ورونو چې هغه سړی په هغه کې وي، څه ورته وایي، په جماعت کې نه یي، باندې له جماعت نه تشبیک کوي. نو باندې له جماعت نه تشبیک خو بالکل جایز ده، شرعان پروانه کی. څلور صورت سو، جماعت کې مکرو تحریمی، منتظر ته مکرو تنزیهی، په جماعت کې وروسته له مانځه نه هیڅ پروانه کی، بیخی په جماعت کې نه، باندې له جماعت نه تشبیک کول دام طالبانو شرعان بالکل جایز ده، جواز لري، کوم مشکل شرعان نه لري. علت چه ده طالبانو رونو ولی ناروا ده ده تشبیک؟ بعضی علماوی ده تشبیک چه ده ده شیطان نده، ده دیو جن ناروا ده چه ده تشبیک دی چه نده. ده یو.
دویمه وجه دا ده چې دا تشبیک چه ده دا بی خوبی راولی خوب پسری راولی نو چه خوب در بنده راغی نو دا سبب دی بیا بیا و دا سی گرزیگی دا دی وجه نه ناروا ده یعنی طالبانو بعضی خلق وی دا تشبیک چه ده دا پسری خوب راولی او دا خوب چه ده طالبانو رونو دا گمان دی بیا و دا سی ده تاس ریختیا پی کرو که دا جمعه پورست بنده چه کل امام خود باوی چه تشبیک وی که سری تا خوب برولی حال تا حدیث که منع دا احتباع او دا اغر اغلی دا نو دویم علتی دا دا او بعضی علماء وی دا زکا مکرو دا وجه دا کراهیت دا دا طالبان و رونو دا دی پا خاطر بنده دا مکرو دا دا تشبیک دا دی پا خاطر طالبان و تشبیک مکرو دا چه دا سبب د اختلاف گرزیگی زکه گوتی دست یو پا بلکی ننواتلی دا دی انسانانو پا ما بین که اختلاف پیدا کیگی زکه تشبیک مکوان منگ با چه وارو که تاسی با پکرو چه خلکو با خپل منس که سر جنگ سو منگ با ویل نکانو جنگ ویا که نه نو دا سی طالبانو بعضی شیانوی بعضی خصوصی روابط لری سر دا دی پا خاطر بانده دا مکرو دا زا وقال عاصم بن علي حدثنا عاصم بن محمد قال سمعت هذا الحديث من ابي فقوم ولي واقد عن ابي قال سمعت ابي وهو يقول قال عبد الله بن عمرو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عبد الله بن عمرو كيف بك اذا بقيت في وسالة من الناس بهذا ذا وبه قال حدثنا خلاد بن يحيى يعني تسنگ بيت چت پات سے حصالة دي خلق کے حصالة غردي دي خلق توي طالبانو زا قال حدثنا سفيان عن ابي برده بن عبد الله بن ابي برده عن جدي عن ابي موسى ان النبي صلى الله عليه وسلم انه قال ان المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك اصابعه زا وبه قال حدثنا اسحاق قال حدثنا ابن شميل قال حدثنا ابن عامر عن ابن سيرين عن ابي هريره رضي الله عنه قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم احدى صلاتي العشيه قال ابن سيرين قد سماها ابو هريره ولكن نسيت انا قال فصلى بنا ركعتين ثم سلم فقال الى فقام الى مازدیگر منذ طالبانو دوارا کاتا جمع اوکر سلامی او گرزو فقام ایلا خشبت معروضت فی المسجد یو لرگای پا عرض بانی جماعت کی کیو نبی علیہ السلام تکیا اوکر که انه غدبانون و ودع یده اليمن علی اليسرى و شبک بین صابعیه و وضع خده الایمن علی ظهر کفه اليسرى و خرجت سرعان القوم اغا صحابت طالبانو چه ور خطا بڑیرو چه دا منز بخلاسو تیز تیز بووتل اغه وتل ورته طالبانو در رسول الله سلام زمانہ کې دل منځنه ورسته دعا نه و رسول الله سلام وګرځاو بس لاړ سړی خپل خواته وته فقالو صحابه ویلي قصرت الصلات مون څنګه کم سودا خو څلور د رسول الله دوک او فی القوم ابو بکر عمر مو فهاباه دوی طالبانو دا ان هیبت کچھ نبی له سلام سره خبرو کی وفي القوم رجل في يديه طول يقال له ذو اليدين ورتويله قال يا رسول الله انسيتم قصرت الصلاه ام وير سدر نکمنس کی تقصیر راغای قال لم انس ولم تقصر فقال كما يقول ذو فاست نبي عليه السلام ویلی اے صحابه ولکذا ذو اليدين چوی دا خبر دا قالوا نعم يا نبي عليه السلام مختصو فصلى منذوك ما ترك ثم سلم ثم كبر وسجد مثل سجودي أطول ثم رفع رأسه وكبر ثم كبر وسجد مثل سجودي أطول ثم رفع رأسه وكبر فربما سألوه ثم سلم فيقول نبئت أن عمران بن حسين قال ثم سلم الإبانو ده حديث رست بيار روان ده دلتا دوارا كاتا نبي عليه السلام منزوك بي سلامو گرزو بي خبري وكرلي راجیک سودا خو مونږ پاسې دیږي طالبانو نو د مونږ د احناف او مذهب دا دا منسوخ د طالبانو دا خبرې منسوخې دي اول د مانځکې خبرې کېدلې دا حکم منسوخ سوی ده نو هغه د نبی علیه السلام پس له مانځنه په جومات کې تشبیک وکړ که یې ونه باب المساجد التي على طرق المدینه والمواضع التي صلى فيه النبي صلى الله عليه وسلم
طالبانو د دې باب مقصد شي ده. د حدیث بیا ترجمه درته کوم نه طالبانو، صرف دومره خبر درته کوم چې تاسې په مطلب پوه سئ. طالبانو ورونو، عبدالله بن نبی علیه السلام چې کله مکې نه مدینې ته تللی او له مدینې نه مکې ته تللی، بیا نبی علیه السلام چې په دالار کې کوم جینو کې اړولی دي ولته منځونه کړي دي، نو عبدالله بن عمر به د رسول علیه السلام د مرګ نه وروسته چې په لاره به تله همغو جینو ته به ورتله، د تبرک دی پاره به ورتله. علامه انورشاه کشمیری رحمه الله وی وایي د شیخ الاسلام ابن تیمیه نه داسې معلومیږي چې هغه ته دا شیان خوند نه ورکوي، ځکه دی وایي چې دا اتفاقیات ول طالبانو. نبی علیه السلام چې له مدینې نه روان سوی د مکې ته، دا اتفاقي شکل باندې دلته ربی علیه السلام اړولی دي، قصدن یې نه دي اړولي. وایي چې اتفاقیات سول، نو په اتفاقیاتو باندې تبرک حاصلول طالبانو دا نشته ده. دی وایي انورشاه کشمیری صاحب چې تبرک څه ده، زه وی وایم چې په دې کې م اجر ثواب شته چې نبی علیه السلام یو کار اتفاقی کړی وي، نو که ته راجیک سي هغه اتفاقی کار د نبی علیه السلام دغه کار اتباع وکوم، الله عز وجل تا ته اجر او ثواب درکوي. خبر پوه شولی؟ نو دلته په دې کې اجر او ثواب شته. طالبانو ورونو، علامه ابن حجر رحمه الله وی وای اصل کې یو ورځ خلق په سفر روان ول، یو جیته ور منډې کړې ټولو، نبی علیه السلام مونځ پکې کړی و دی جی کې، نو عمر رضی الله عنه چې دا خلق ولیدل نو طالبانو بیا یې رد پې باندې وکړ. ده ورته ویلې عمر رضی الله عنه چې پخواني ادیان والا خلق چې هلاک سول، هغه په همدغه باندې هلاک سول چې د انبیاو کوم جایونو کې چې مونځونه کړي و هلته دوی تبرکات پی باندی حاصل اول. نو طالبان ورونو د دې مقصد شی د دې جی د دې باب، امام بخاری رایه داده چې تبرک په آثارو د نبی باندې جایز ده، صلی الله علیه وسلم د نبی علیه السلام په آثارو باندې تبرک حاصل اول دا شرعن جایز ده، طالبانو جواز لري، ممنوع نه ده. ډیر دلایل شته همدې بخاري کې چې نبی علیه السلام خو کله کله طالبانو داسې کیږي، وایي د عمر صاحب نه ولې رد پې باندې وکه، وي عمر صاحب رد طالبانو د دې وجې نه وکه. عمر رضی الله عنه چې هغه لمونځ دوی دلته نه کو طالبانو، د غاسې منډې ور وهلې تبرک پې حاصل، خبر باندې پوه شولی؟ نو د غاسې ورتلې که چیرته دغه ورتلل دغه جی متبرک جی ته د لمانځه دی پاره بیا پروا نه کوي. خو دا باب طالبانو نه ډیر خلاص سی، باید نه ډیر بند سی د تبرک باب، که ډیر خلاص سو بیا هم ګمراهي تر جوړیږي، خلق بیا طالبانو سجدی کوي هلته نارواو ته ډیر هغه کوي، او ډیر بند هم کنه د طالبانو، ځکه په احادیثو کې ثابت ده. نو نه باید داسې حتی ورسیږي چې انسان شرک ته پکې لاړ سي. او بعضی علماو لکه شیخ الاسلام چې منع کړي، چونکه حنبلی د طالبانو صدن لزرایع، یو کار به روا وي خو ذریعه د ناروا ګرځېږي د دې په خاطر باندې. بیا طالبانو دغه ټکي ته تاسې فکر وي، هغه لارې اوس طالبانو چې نبی علیه السلام تللی د 1400 کاله وتلي، غونډۍ نه داسې راغلی بیا به داسې کېږي بیا به داسې کېږي، هلته هغه ونه ده نو ونې طالبانو ای چیم نسته ده. اوس د دې حدیث مصداق طالبانو دا د رسول علیه السلام زمانه کې دا مصداق ته، اوس د دې حدیث مصداق طالبانو نشته ده. خبر باندې پوه شولې؟ نو هسې به ووایو نور زتي بیا دا تاسې مانه مه غواړئ چې دا اوس چیرته ده او داسې رکته سه، دا طالبانو کیدلی نه سي. ما ته یو عالم یوه نقچه را کړې وه د دغه حدیث په هغه باندې جوړه کړې وله، چې زه مهاجر سوم طالبانو ته ورکه ده رانه ځه. وبه قال حدثنا محمد بن ابي بكر المقدمي قال حدثنا فضيل بن سليمان قال حدثنا مصعب بن عقبه قال رايت سالم بن عبد الله يتهرى اماكن من طريق فيصلي فيه ويحدث ان اباه كان يصلي فيها وانه راى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في تلك. عبد الله بن عمر سيب طالبانو دي ډېر هغه کاو،
عبد الله ابن عمر بچی کله کله مکی ته تل مدینه نه مکی ته مکی نه مدینه ته به بدل ته طالبان ډیر کوشش کاو د دغه آثارو اتباع به کوله د تبرک د پاره به دا حاصل اول ځا قال وحدثني نافع عن ابن عمر انه كان يصلي في تلك الامكنه وسالت سالما فلا اعلم الا وافق نافع عن تلك الامكنه كلها الا انهما اختلفا في المسجد صرف په یو جکی طالبانو د عبد الله ابن عمر دوی او د نورو سره اختلاف شرف الروحا کی وو ځا د دو جینو نمونه دي طالبانو وبه قال حدثنا ابراهيم المنذر الهزامي قال حدثنا انس بن عياد قال حدثنا مصعب بن عقبه عن نافع عن عبد الله بن عمر اخبره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينزل بذل هري بتهين يعتمر وفي حجته حين حج تحت سمره في موضع المسجد الذي سمره وني توای بذل هري ځان ته یو قسم ونه ده ذا وكان اذا رجع من غزوه وكان بتلك الطريق حج وعمره هبط ببطن واد فاذا ظهر من بطن واد اناخ بالبطحاء التي على شفير الوادي الشرقيه فعرس ثم حج يسبه ثم حتى يسبه ليس عند المسجد الذي به جاره ولا عن الاكمه التي عليها المسجد كان ثم خليل يصلي عبد الله عنده في بطنه كسوب كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم يصلي فذهب به السيل بالبطحاء حتى دفن ذلک المكان الذي كان عبد الله يصلي انا به وخت کې سلا و راغلی عبد الله ابن عمر بجل ته مونږ کا وغه سلا پټ کړی اوس خو خود پټ کړی دا ځا وان عبد الله ابن عمر حدث وان النبي صلى الله عليه وسلم صلى مسجد حيث صلى حيث المسجد الصغير الذي دون المسجد الذي بشرف الروحاء وقد كان عبد الله يعلم المكان الذي كان صلى فيه النبي صلى الله عليه وسلم يقول ثم عن يمينك حين تقوم في المسجد تصلي وذلك المسجد على حافه طريق اليمنى وانت ذاهب الى يعني پڅند دي لار د چې زی خي طرف د سړی راځي زا بينه وبين المسجد الاكبر رميه بحجر او نحو يعني هغه غټ جمعه د دې په منځ کې چې تیګه واره کې ورسیږي دومره جای ده وان ابن عمر كان يصلي الى العرق الذي عند منصرف الروحاء ذلك العرق انتهى طرفه على حبه الطريق دون المسجد الذي بينه وبين المنصرف وانت ذاهب الى مكه وقد افتني ثم مسجد فلم يكن عبد الله بن عمر يصلي في ذلك المسجد كان يتركه عن يساره وراه يصلي امامه الى العرق نفسه وكان عبد الله يروه من الروحاء فلا يصلي الظهر حتى ياتي ذلك المكان فيصلي فيه الظهر واذا اقبل من مكه فاذا مر فيه قبل الصبح بساعه او من اخر السحر او من اخر السحر او من اخر السحر عرس حتى يصلي بها الصبح وان عبد الله حدث ان النبي صلى الله عليه وسلم كان ينزل تحت سرحه زخمه دون سرحه طالبان ونع يعني غتي وني لاندي ذا دون الرويسه عن يمين الطريق ووجاه الطريق في مكان بطح سهلا سهل حتى يبزي من أكمة دوين بريد رويسة بميلين وقد انكسر أعلاها فمنسنا بجوبها وهي قائمة على ساق وفي ساق وكسوب كثيرة وأن عبد الله بن عمر حدث أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى في طرف طلعة من وراء العرج وأنت ذاهب إلى حزية عند ذلك المسجد قبران أو ثلاثة على القبور زنب من الهجارة عن يمين الطريق عند سلمات الطريق بين أولئك السلمات عند السلمات سلمات وين دي تلبانو بين اولئك السلامات كان عبد الله يروه من العرج بعد ان تميل الشمس بالهاجره فيصلي الظهر في ذلك المسجد وان عبد الله بن عمر حدث ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نزل عند سرحاته عن يسار الطريق في مسير دون حرش ذلك المسير لاصق بكراع حرش بينه وبين الطريق قريب من الغلوه وكان عبد الله بن عمر يصلي الى سرحه هي اقرب السرحات الى الطريق وهي اطولهن وان عبد الله بن عمر حدث ان النبي صلى الله عليه وسلم كان ينزل في المسير الذي في ادنى مر الظهر في أدنى مر الزهران قبل المدينة حين تهبط من السفراوات ينزل في بطن ذلك المسير عن يسار الطريق وأنت ذاهب إلى مكة ليس بين منزل رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين طريق الأرمية بهجر إلا رمية بهجر وأن عبد الله بن عمر حدث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان ينزل بزي طويل ويبيت حتى يصبح أو يصلي الصبح حين يقدم مكة ومصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك على الأكمة غليظة ليس في المسجد الذي بني سمه ولكن أسفل من ذلك بني سمه ولكن أسفل من ذلك على أكمة غليظة وأن عبد الله بن عمر حدثه أن النبي صلى الله عليه وسلم استقبل أكمة غليظة غط غندي أن النبي صلى الله عليه وسلم استقبل فرزتي الجبل الذي بينه وبين الجبل الطويل نحو الكعبة فجعل المسجد الذي بني فرزتي تسندي دي دو غرونو ثم يسار المسجد بطرف الأكمة ومسلى النبي صلى الله عليه وسلم أسفل منه على الأكمة السوداء تدعو من الأكمة 10 أذرع أو نحوها ثم تسلي المستقبل الفريزتين من الجبل التي بينك وبين الكعبة بس ده.